یو خلای پرې خو د چې هغه مکمل کول زمونږ لپاره ډیره ګرانه ده، خو بل خوا مونږ ته داسې درس او داسې دغه را کړی دی چې انشاءالله په هغې باندې وزو نو مونږ به کخیري کامیاب یو. ایز ا پروفیسر چې مونږ واخلو نو د هغه بله شاګردان دي هغه کې خپلې خوبیانې وي، بیا که د پلار په حیثیت د دوست په حیثیت او بیا چې ورته مونږ د ډی آر سي په کوم نظر باندې ګورو خدمت هغه ډېر کړی دی، خو د آخري خدمت چې مونږ سره په ډی آر سي کې هغه کم کړی دی نو د هغې ما سره نن الفاظ نشته چې هغه زه بیان کړم. ټول وضو دغه لار ده، خو هغې یو داسې خلا پرېښودله چې مونږ له دې خدای بس راکړي زما ملګرو له چې مونږ هغه خلا پوره کړو. بل نن ټول راغون شوي یو، وخت په زه ډېر نه اخلم ځکه چې د حسابانو وخت ډېر قیمتي دی او الله تعالی دې د ډی پی او د ډی سي دا جوړه چې ده دا قائمه دائمه دی چې هرڅه دې دپاره ساتي. په تلو تلو کې به زه درته یو دوه الفاظ ووایم. وي بې قدره خلکو له ګلونو لاس کې مه ورکوئ، بې قدره خلکو له ګلونو لاس کې مه ورکوئ، څوک چې په څنګه سره په ننګ کې ودرېدی نه شي والله جوړن لاسونه لاس کې مه ورکوئ. السلام علیکم، زه شکریہ ادا کوم میجر سے زیادہ مات انویٹیشن را کو موکم را کو چې دا میجر شفیق سے کوم دا کو یادو نن ډېر کنټریبیوشن دی او چې کوم زموږ او سره بریف یو انټریکشن او هغه ډېر انټریکشن نو هغه یو خپل شخصیت او هغه خپل افورټس کړی دی ډی آر سی فنکشنل ساتل. ڈی آر سی باندې دوه خبرې کوم، میجر صاحب ډېر خبر وکړه چې دا زمونږ د سوسایټي سره یو لنک انسټیټیوشن دی او زما او میجر صاحب سره ڈی پی او صاحب سره ډېر کلوز انټریکشن دی. ڈی پی او خبرې کوم چې کم پرابلمس او کم مسلې کم ایشوز دا د دې ډیسټریکټ کې ډی آر سی حل کړی کنه دا جو هیستوریک پرفارمنس دی او ما هو چې چیرمن صاحب ته یو مشروم ورکړو چې دا شی ډاکومنټ کې چې ڈی آر سی شفقت تنگی او چار سزا چې سم لاسټ ٹو تھری ایئرس کې سم دا پرفارمنس دی ڈفرنٹ کیسز حل کړی او ډېر ښه کیسز حل کړی دی. کرونیک ایشوز وایي کې فیملیز انوالو شو نو یو انسټیټیوشن دا لایف ساتل غواړي. دا شفیق صاحب په یاد کې دا خبرې چې مونږ کوو نو هغه جو لیگسی پرې کې دا لیگسی اٹ شوډ کنټینیو دا جاری ساتل پکار دی. اوس میجر نعیم صاحب باندې تاسو باندې ډبل ریسپانسبلټی ده چې دا شی هماغه طریقې سره څنګه روان او اوس هماغه طریقې سره روان دي چې څنګه خلک راضي او کیسز رپورٹ کیږي هغه تاسو ریزالو کړي او زیات ټایم نه اخلم. شکریہ ادا کوم او امید لرم چې دا چې کوم موږ خطرې کې سره ناشې او میډیا موږ سره دا نور چې کوم ممبرز دي خلک خدمت خلک دي د خپل انفلوئنس دي دا حقیقت چې کوم روان شوی دا سه رواني او خلکو ته ریلیف ملاوي کی دا سه ریلیف جاری نو زما دا بیسټ ویشز هم دي دعا هم او زه شکریہ ادا کوم چې نن بیا اخر کې تاسو ټولو کې ماتا دا موکرا کر زیادہ دلتا دننا شرکت کرنا نحمد و نصلی علی رسول کریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب عدیل شاہ صاحب، میجر نعیم جان صاحب، دنے وڑا چیئرمینان، زمانگ ڈی آر سی ممبرس اور زمانگ دا میڈیا انسوم رمل گری دی طول تا پجام سلام ویما جنا موقع دا سی چی پاکے سڑے کڈیر کوششو کی چی خپل جذبات کنٹرول کی نو پاکے دا جذبات دا کنٹرول کل کل دا انسان واس نشی جوڑ څنګه چې زمونږ ملګری اوس نظم یو او تاسو که تو چې څومره دردناک الفاظ وو دومره په دردناک آواز کې هغه دا کو موږ ته به په ټریننګ کې دا وایي چې کوم پولیس افسر جذباتي شي نو هغه سي جذباتي افسر نه دی، صحیح افسر نه دی، مطلب فیلډ افسر نه دی. نو ما ته خپلې کمی احساس وشو چې زم جذباتي یم چې څنګه دا الفاظ ما اورېدو ور سره جذباتي شو تاسو ټول جذباتي شوی ما درته خیال د مقدس د جذباتو والا دی. یو 17 مہینې تقریبا زما پوره کیږي اوس په دې ضلع کې هم د ملګرو سره سفر شروع شو او زمونږ نه یو ملګری روان دی. څنګه میا جان انجان صاحب وایي چې زمونږ دا لاره ده زوبا خو چې کومه صدمه موږ ته ملو شي هغه کله کله دا برداشت نه وي. دا ڈی آر سی چې چا جوړه کړې ده او دا څو ګلونه را جمع کړي دي ګلدسته راته جوړه کړې ده ښکلي ښکلي ګلونه پکې دي
نو موږ د دې په اند ډي آر سي په وسطت سره پته ولګی چې زموږ په دې خوره کې څومره ښکلي ښکلي خلک دي چې هغه روغې غواړي زړونه جوړول غواړي خو چې کله هغه موږ نه جدا شي نو ظاهره خبره ده بیا د هغې د پر الفاظ چې موږ هغه صدمه په کوم الفاظو کې خلکو ته بیان کړو موږ نور څه کولی شو هغه چې موږ څومره خدمت کړي دي هغه خو به الله تعالی ده ته اجر ورکوي موږ به هغه پسې سورہ فاتحه سورہ اخلاص او څنګه دا پروګرامونه دي د قرآن ختمونه یہ سارے ثواب د پاره موږ هغه پسې همیشه د پاره څنګه مور پلار ته خپل عزیز اقارب د پاره دعا غواړو هغه د پاره به موږ غواړو زم ډېر ټایم نه اخلمه ډېره ډېره مننه چې تاسو موږ ته موقع راکړه موږ به خپل طرف نه یو داسې تازي تیرفس یو دا کوو نو باقي به بیا تاسو ټول ته شرکت دعوت هم درکوو ډېره ډېره مننه.